د جمعې په ورځ د کاناډا په پر جمعیت ښار کې سخت امنیتی تدابیر نیول شوی و او د کاناډا صدر اعظم ستیفن هارپر د نړۍ مشرانو ته د جیاته او جیشل په غونډو کې د ګډون له امله راغلاست وایا د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما تورنټو ته رسیدو مخکې په یوه غونډه کې د نړۍ د یو ځای کېدو پر ضرورت ټینګار وکړ تر څو چې د نړیوال اقتصاد له منځه تللو مخه ونیول شي موږ د دې بحران په مقابل کې عمل کولو ته ضرورت لرو دې بحران دا وښوده او پیښې دا په اثبات رسوي چې زموږ ملي اقتصادونه په نه بېلېدونکي ډول یو له بل سره تړلي دي او په هره سطحه چې اقتصادي بحران په یوه مملکت کې په چټکۍ سره خپرېږي په هماغه اندازه زموږ د یوه هیواد تدبیر په بل هیواد هم تاثیر کوي د ښاغلي باراک اوباما لپاره چې ډېر ژر به د هغه د لاسته راوړنو فهرست د اسهامو د بازار په اصلاحاتو کې شامل شي په دې محفوظو تدابیرو کې سخت بانکي مقررات او اقتصادي محرک پورونه شامل دي خو دا به آسانه توافق نه وي چارلز کاپچن په واشنگټن ډي سي کې د نړیوالو اړیکو په شورا کې کارپوه دی هغه وایي اوس د امریکا د متحده ایالاتو اقتصاد ورو شوی دی او اوس چې امریکایان کوښښ کوي ځان له خپلو پورونو خلاص کړي او نور دا هیواد د نړیوال پرمختګ موټور نه دی او په همدې سبب دا ډیره مهمه ده چې ولیدل شي یو شمیر هیوادونه چې ذخیرې لري او د خپل اقتصاد لپاره ډیر کار کړي زیاته ونډه په دې غونډه کې واخلي د نړۍ د اتو سترو صنعتي هیوادونو مشران د بېوزلۍ د ورکولو په خاطر په یو شمیر طرحو باندې بحث او خبرې کوي خو د شنبې او یکشنبې په ورځو د جیشل د ډلې د هیوادونو او د جی اته هیوادونو غونډو یو شمیر پراخ مسایل لکه د چین د صادراتو د کنټرول مسایل چې د چین په رواجو پیسو ترسره کیږي خبرې وکړې اندرو کوپر چې یو تحلیل کوونکی دی وایي هغه څه چې د شل ډلې سرته رسوي د پاملرنې وړ دی تاسې کولی شئ دا د چین په پولي مسله کې وګورئ چینایان په دې پوهېدل او په نظر کې وو تورنټو ته راشي او دوی په دې هم پوهېدل چې په دې ځای کې به د خپلو رایجو پیسو په هکله په دوی باندې فشار راشي نو هغه وو چې دوی د تورنټو له غونډې مخکې تر مخکې خپل کار ترسره کړ څېړونکي وایي د شاملو هیوادونو له زیاتې پاملرنې سره سره ستونزې ته کلیدي همکاري ضروري ده غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن